ماشاءالله لك يا راه خبر ايه زعما هذا يربك هذونا خكول خكاري سبين خكاري لا لا هذا غادي هذا بزمان دي هذا مرقري وي سعودي دي هذا كوم وي عليك خبري ده سوق وجه دي تور دي ماشاءالله تك سبين اي اغا رازي यासीना कम से ना से पार्क की दादी इमरान पार्क थे ओ दगा आओ का ना इमरान पार्क थे दा ओ दा वीडियो में दे रिकॉर्ड को हम दरनो खल को लग गई आपको ना ना बोल तारिक पखपल दुरिन छड़े दे और दरनो खल को ना बोल देर खा यो बल शेरो को जो जमा तो दे पार्क दे नालिक नवाले दा चपलासी को जमा दवा सलाम नो माशाल्लाह माशाल्लाह हां ना का पेंटर से नरे हां वाओ अलग वे पे जन दे खदा यासीन दे यासीन डेश रा गा को السلام عليكم چالو شو کنه ها واو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا دنیا چیرې دا ژوندورا یو بل مینه ورکه دا ژوند په مینه تیر کې دا یو بل قدر عزت کې په سخت ټیم کې دا یو بل په کار شو ژوند د دې سره خسته کیږي او یو شیر دا تاړه کوم په بدی باندې عمل وکړه په اخلاص او محبت او مهنت کې ځان رهبر کړه په اخلاص محبت او محنت کے زان رہبر کا ترجمان د خپل تاریخ سره زان بستر کا واو واو او چیخ کار دی شی د علم په محفل کې په قلم زان د لبزون جادوگر کا ډیر ښه خو ایمان وګړه د خپل یو رس خو ایمان وګړه د خپل یو رس خو زان د خپل مرور کا ډیری دو کول کو تکبر دی اته دریا د بندګې نو ډډو کا یا د بندګې نه ډډه وکړه په تقوا کې زما یار ځان کمر کا او دې زړګي ته بیا او په تمنې ورکا دې زړګي ته بیا او په تمنې ورکا او دې زړګي ته بیا روټه دې تمنې ورکا ها او ته په لری ته سر نه نختر ولی کی نالو کرے کنا ہر کا اور سر باجی تو تنگ نختر بت جوش بیا ورتے ٹوپے اور بس بغیر خواران یو کار نکی ہاں حرکت کی نہ برکت پر اجی پدی خبر و جان مر اور کا دا شیر دی ایاز بیت ڈالے ہوئے الکا ایاز دا یاسین اشعارو
او دا شاعری دی خپل د ګپر دی دی وې دګ ګوت موخ دګ ګوت موخ آی بیت سلامونه الکا کیسر بھائی دا سلامونه کوي او یاسین زره په ګپ کې ورغلی دی ها دا خو یوټیوب ته لاړو تاسو ټولو نوواله تاسو ټولو مرګرو تا الله رو بر پختنه او دین کی کتون کی مسافر تا ټول زما پختنه ته زما ډاله الکه دا شپه دا غپ چکا چولې دی اونګ بر په جبن کې د عمران په پارک یو دیان پارک نوم می سیل بل شیر وتا دا ټیک دی دیان پارک یو او دا یاسین عزت واخلا عزت راکا ها دا پواری دی او دا سری یو هغه پکې دا خپل نزاری دی او مونږ یې نه کو مشرق چینل دا کوم ویډیو چنل نو شو د دې دیان پارک دا موبایل دغه ما خپل موبایل نه مونږ به د ویډیو تاسو ته ډالې کو تاسو به مونږ په چینل باندې ډالې مړ اوس پستا د والد صاحب نوم جديد لاړ شي کنه خو چینل او ټیم او چینل ورته وې لږ بجې شروع کیږي مشرق او د 12 بجې پورې الګا د 10 نه د 12 بجې پورې کینم نوم به راځي خبر نیوز باندې ها خبر نیوز باندې صحابيان سره بس کوم په کلتو باندې دا د غوي خاص کسٹمر دی مثلا دا رحم کی ایاز بھائی بس مونږ خو اوریدل یا پیر سین سیم نن مولې دو مونږ ډیر اوریدل پیر یاسین سی خو نن مونږ سره ملاقات شو ماشاءالله ډیر سړی تکړه دی او لس دولس چینل چلی دا تو ډیر قسمت دار دی د سره دی ملاقات شو دا خو دا مونږ ډیر زیات خپل خوش قسمتي ګنو چې نن مونږ دیان پارک کې ناس یو او د پیر یاسین سی سره ملاقات شو ٹوٹے کو خبر ہی پکن لگی لگی نہ